اچھا نو منګه ریسرچ ډیزاین حواله سره خبرې کولې چې یاره ریسرچ ډیزاین کې ټیلز ادرز what study design your purpose to use and how you are going to collect information from your respondents and how you are going to select your respondents and how the informations you are going to collect is to be analyzed and how you are going to communicate your findings, give rationale and justification for all the above decisions and support them critically from the literature review. ټول نه عام خبره خدا ده چې یاره موږ یو ریسرچ کنډکټ کوو یا سټډي ډیزاین کوو نو آیا زموږ دغه سټډي ډیزاین مین پرپس څه دی د هغې به موږ یوټیلایز کوو څنګه او کم انفارمیشن چې موږ کلیکټ کوو د ریسپانډنټس نه نو پکار دا ده چې د هغې نه موږ یو پراپر پرمیشن واړو بل دا د څنګه به دا ته به اوس انفارمیشن څنګه کلیکټ کې آیا تا ته هغه اپروول درکوي او که نه درکوي د دې نه علاوه چې کم ریسپانډنټس دي ته به کم ټایپ خلک سلیکټ کې نو پکار دا ده چې د هغې نه ته یو مطلب ایتیکل اپروول والی چې هغې ته ستا په ریسرچ باندې یا ستا په سټډي باندې اعتراض نه وي how the information are going to be collected is to be outcome information چې مونږ کلیکټ کوو نو د هغې انالیسس به څنګه کوو how you are going to communicating your findings ټیک ده ستا کم مطلب objectives دي نو هغه به څنګه کمیونیکیټ کې give rationale and justifications for all the above decision ټولو دپاره به ته جواز ورکې یا به جسټیفای کې د هغې ریشنل به ګورې او دا ټول شیونه چې کوم دی دا به تاته د لیټریچر ریویو نه راځي فنکشن اف ریسرچ ډیزاین لرازو ریسرچ ډیزاین چې کوم دی the identification or development of procedure and logistical arrangement required to undertake a study ensuring that the procedure are adequately quality to obtain valid objectives and accurate answer to the research questions Kellinger calls it and control of variance د ریسرچ ډیزاین مقصد دا دی چې مونږ یو داسې پروسیجر ډیولپ کړو هغه مونږ آیډنټیفای کړو یا د هغې دپاره مطلب دا دی داسې یو لاجیک والا ارینجمنټ وکړو ټیک شو نه کم چې زموږ د سټډي دپاره پکار دی نو اول دا دی چې مونږ کم پروټوکول ډیولپ کوو نو آیا د دې پروټوکول چې کم دی هغه اول آیډنټیفای کول او د هغې دپاره کرایټیریا چې کم دی هغه کمپلیټ کول چې او زما دا کار چې کوم دی دا ویلډ دی دا کیږي دا پاسیبل دی او ځان انشور کول چې دا کم پروسیجر مونږ پرفارم کوو دی آر ایډیکویټ دا کوالټي وایز ښه دی ورث سینګ دی کوالټي ورک دی او د دې نه علاوه دا ویلډ دی د دې ابجیکټیوز کلیر دي او د دې مطلب ایکوریټ آنسرز ټو د ریسرچ کویسچنز ټیک ده اصل کې د دې ریسرچ مین مقصد دا دی چې یاره موږ داسې کویسچن کریټس کو ټیک ده هغه ګیپس موږ فل کو چې هغه مطلب فل کول پکار دي هغه مس دي دنیا خلق لګیا دي ساینټسټ لګیا دي په ډفرنٹ ایریاز باندې کار کوي ټیک ده مخکې مونږ ډسکس کوو identification and development of procedure what procedure to follow and how to follow them یعنی مطلب دا دی چې یاره کم پروسیجر به مونږ فالو کوو ټیک ده and how to په څه طریقه باندې فالو کول غواړي نیم اول خو دا دی چې تا ته د خپل د سټډي ډیزاین میتھډ پته وي ټیک ده چې آیا زه کراس سیکشنل سټډي کوم دا به مونږ مخکې ډسکس کوو بیفور اینڈ آفټر ایټسیټرا یا ما ته به ډیټیل انفارمیشن به پرووایډ کوم اباؤٹ د فالوینګ اسپیکټ د سټډي متعلق به کمپلیټ انفارمیشن پرووایډ کوي who will constitute the study population دې لپاره به څوک ریسپانسیبلی چې یاره هغه د ټول سټډي پاپولیشن چې کوم دی مطلب دا یو ځای ته رایوځای کي how will the study population be identified او study population for example په یو ایریا کې مونږ کار کوو نو هغه به آیډنټیفای کوو څنګه will a sample or the whole population be selected آیا مونږ به ټول overall sample اخلو که نه overall whole population به اخلو کچری sample select شي if a sample is selected how will be communicate به communicate کوو بیا څنګه
how will consent او هغه لپاره consent هم required دي. What method of data collection will be used and why? In case of the questionnaires, where will be the responses be returns? زما مقصد دا دی که لیٹ سپوز یو کس RCT کول غواړي رینډمایز کنټرول ټرایل کول غواړي دا ایکچولی زه په کلینیکل سایډ باندې لګیا یم لکه فار ایگزامپل ته په یو ډیزیز باندې کار کې ډیزیز دی او ډرګز دی د هغې دپاره ضروري ده چې اول ته پروفوزل جوړ کې کم ته چې مونږه ساینوپسیس وایو که نه چې یاره زه به کار څنګه کوم دې باندې به مونږ مخکې ډسکشن کوو انشاءالله. How should respondent contact you if they have queries? ډېرې خبرې دي په دې کې ټیک ده که نه یعنې ډیټا کلیکشن به څنګه کې د چا نه به کې که چیرې کوېسچنریز راشي زموږ سره ویر will be the responses be returns ټیک ده ته به هغه سره کانټیکټ په څه طریقه باندې کې صحیح ده. and how should respondent contact you if they have query که هغو ته چېرې څه مسله وي ٹھیک ده نو هغه به تاسو سره کانټیکټ څنګه کوي. in case of interviews where they will be conducted ته چا سره فار ایگزامپل چا نه انټرویوز اخلي هغه به څنګه کنډکټ کوي چېرته به یې کنډکټ کوي. how will ethical issue be taken care of د دې سیز ډېر خیال ساتل پکار دي. ایتیکل اپروول ډېر زیات ضروري دی چې یاره تا ته یو لیګل پرمیشن میلاو شي نو هغې نه پس دین یو آر ایبل ټو conduct a research. نو یو خو زموږ سره identification and development of procedure شو دویم زموږ سره control of variance. control of variance مطلب دا دی که نه to ensure that the independent variable has the maximum opportunity to have its effect on the dependent variable. variance سره هغه شي ته وایي چې هغه ویری کېږي هغه چینج کېږي ټیک ده نو چې موږ دا انشور کو ټیک ده چې کم زموږ سره انډیپینډنټ ویریبل دي چې هغې ته میکزیمم اپرچونیټي میلاو شي ټیک ده ټو هیو اټس افیکټ آن د چې د هغې مطلب افیکټ په ډیپینډنټ ویریبل باندې وي. دا زه تاسو ته کلیر کوم چینج ان ډیپینډنټ ویریبل او چینج ان از اکول ټو چینج ان independent variable چې دې کې راځي نو دې کې به سره هم چینج راځي پلس ماینس چینج ان ایکسټرا وینس and change and yani chance variance. It is important to select a study design that help to isolate, eliminate or quantify the effect of different sets of variable influencing the independent variable. دا زمونږ د پاره ډیره ضروری ده چې مونږه سټډي ډیزاین سلیکټ کو چې هغه مونږ ته مطلب په آیسولیشن کې په الیمینیشن کې او په کوانټیفیکیشن کې مونږ ته هیلپ راکوي لکه څنګه لکه زه به تاسو ته کنټرول اف ویریئنس اگزامپلز درکمه ستاسو ذهن کې دا کوېسچن راځي چې دا ډیپینډنټ ویریبل څه شی دی او انډیپینډنټ ویریبل څه شی دی نو ډیپینډنټ ویریبل هغه دی چې هغه ډیپینډنټ وي انحصار کوي په بل باندې انډیپینډنټ چې هغه آزاد وي. انډیپینډنټ ویریبل به زه مثال والم هیټ ډیپینډنټ ویریبل به زه والم پرفارمنس ان ایگزامس لکه هیټ په خپله باندې اټ از ا فارم اف انرژي ټیک ده اوس ډیپینډنټ ویریبل پرفارمنس په ایگزام کې ستا پرفارمنس څنګه دی یو extraneous variable le broken or uncomfortable seats ٹھیک ده کنه چې هغې کې مطلب هغه مات شوی یا uncomfortable seats لکه کرسی ده یا بل داسې دغه دی چې یاره هغه د ناستې قابل نه دی سړی پې کیني نو هغه uncomfortable فیل کوي سړی. چانس ویریبل پرسنل پرابلم ته ویلی کېږي یا نایس فرام دی نیکسټ کلاس ټیک ده که نه ته دې خوا ناست یې او هلته نه بل ځای نه شور راځي اواز راځي زموږ سره. classification of study design 3 types of classification on the basis of درې قسمه classification مونږه کوو یو ته وایي the number of contacts with the study of
population یعنی نمبر اف کانټیکس او دغه کوریلیشن چې کوم دی د سټډي پاپولیشن سره بل ریفرنس پیریډ اف دی سټډي ٹھیک ده and the nature of the investigation دا مونږ مخکې ډسکس کوو سټډي ډیزاین زموږ سره لکه څنګه چې مونږ خبرو کړه نمبر اف کانټیکس دا دی که نه یعنی څومره خلکو سره ته دا کمیونیکیټ کولی شي نمبر اف کانټیکس کې زموږ سره ګوره یو کراس سیکشنل سټډي ده بیفور اینڈ آفټر او لانګیټیوډنل پر ریفرنس پوینټ کې یو ریټروسپیکټیو سټډي ده یو پراسپیکټیو سټډي ده یو ریټروسپیکټیو پراسپیکټیو ده نیچر اف انویسټیګیشن کې زموږ سره یا خو ایکسپیریمنټل ورک دی یا نان ایکسپیریمنټل ورک دی یا سیمی ایکسپیریمنټل ورک دی سټډي ډیزاین چې کوم دی دا ټوټلی ډیپینډ کوي د نمبر اف کانټیکټ وذ د پاپولیشن کراس سیکشنل سټډیز چې کوم دی که نه دا ون شارټ اور سټیټس سټډیز ده ون ټایم کانټیکټ راځي ټیک ده یعنی موسٹ کامنلی یوز ډیزاین دا زیاتر په سوشل ساینسز کې په دې کې موږ ته اوورال یو پکچر کلیر شي ویری سمپل ډیزاین decide what you want to find out about identify the study population select a sample and contact your respondent to find out the required information اصل کې د contacted نه مراد دا دی چې یاره مطلب پرسونلز لکه فار ایگزامپل ته پیشنټس اخلي ټیک ده که نه په پیشنټ باندې ته مطلب دا دی سټډي کې خامخا یو ډیزیز ته فایند آوټ کې نو هغه ډیزیز به په خلکو کې وي ټیک ده نو پکار دا دی چې یاره مونږ پاپولیشن باندې سټډي وکړو سامپل سلیکشن دپاره بیا ځان له طریقې دي او به مونږ انشاءالله نیکسټ لیکچرو کې ډسکس کوو ٹھیک ده او ته به د خپل ریسپانډنټ سره کانټیکټ څنګه کې ټو پوینټ آوټ دی ریکوایرډ انفارمیشن بیس پر finding out about a phenomenal situational problem attitudes and issues تاسو شي find out کې phenomena situation problem attitude تاسو شي ګوري لکه for example impact of management on street crimes کیږي کنه نو د انتظامیه چې کم دی څه امپیکټ دی یعنی آیا د سټریټ کرایمز روکتام د پاره چې کم دی د مینجمنٹ سر رول دی هیلث نیډس اف ا کمیونټي د کمیونټي چې کم هیلث نیډس دي یا د ایټیټیوډ اف سټوډنټس ټوورډز دی فیسیلیټیز اویلیبل ان دیئر لایبرری لایبرری ته یا په لایبرری کې زموږ سره یعنی ماشومانانو ته سټوډنټ ته څومره فیسیلیټیز اویلیبل دي د هغې ایټیټیوډس د سټوډنټ ایټیټیوډس ته ګورئ د هغې رویه ګورئ چې آیا د هغې مطلب هغو ته فار ایگزامپل فیسیلیټیشن شته هغو ته ایچ اینډ ایوریثینګ اویلیبل دي د هغو ریکوایرمنټ هغې نه پوره کیږي ایکسټنټ اف ان امپلایمنٹ ان ا بگ سټي یا ان امپلایمنٹ چې راځي بېروزګاري ٹھیک ده in a big city consumer satisfaction with the product تا چاله ورکو او ستا کسټمر چې کم دی هغه سیټسفاید شو کراس سیکشنل سټډیز کې دا کار دی ردې فایده دا ده که نه چې یو خو دی باندې دومره خرچه نه راځي او په اسانه باندې انالایز کېږي او ډس ایډوانټیج ډیمیرټ پکې دا دی چې اټ کین ناٹ بی میئرز یعنی په دې کې ټیکنیکل ورک ډېر زیات نه وي ټیک ده که نه د دې مطلب امفیکټ دومره نه وي ښه Before and after study design, pre-test and post-test design, 2 points of contact with the same population. Best suited to measure the extent of change in situation, change in phenomena, change in issue, change in problem, change in attitudes, and also impact or effective of a program or interventions. دا چینج چې کوم دی د چینج دا خبره چې مونږ کوو نو مطلب دا دی چینج از میئرز د دې میئرمنټ څنګه کوو by comparing the difference in the phenomenons or variable یو سټډي پاپولیشن دلته دی یو سټډي پاپولیشن دلته دی ټیک ده پروګرام انټروینشنز مونږ کوو پری
and before observations matlab data collection actual ya recall. No the time sara after ya post observation data collection the change chikam the example of before and after design like an effect of increased funding on the quality of teaching in universities. Yani the quality improve kawulu sara chikam de matlab da de funding increase شو په یونیورسټیز کې چې د ټیچینګ کم کوالټي ده ټیک ده که نه نو ایکچولی د هغې سره چې کم دی فنډینګ سیوا شو امفیکټ سیوا شو نیډ هم شو effect of a counseling service on marital relations دغه شان counseling چې کوم دی دا ډېر زیات ضروری دی marital relations effect of an advertisement on the sale of the product که advertisement کیږي خو ستا سیل به د پروډکټ ډېر ښه کیږي که advertisement نه کیږي نو ستا سیل به هغه شان نه کیږي difference from cross sectional 2 points of context دې باندې به انشاءالله مونږه before and after design د دې مطلب drawbacks دا دي که نه چې it is more difficult to implement and more expensive د دې implementation ډېر ګران وي expensive وي required a long time to complete ډېر زیات ټایم لي the lapses time may cause changes maturation or withdrawal of the original population lapses chance وي پکې ټیک ده که نه lapses chances پکې زیات وي ټیک ده او سپیشلی چې کم quality پکې افیکٹ کیږي it measure the total change the effect of independent variance and extraneous variations cannot be quantified او the quantification پکې نه کیږي ټیک ده که نه Longitudinal design helps study the pattern of change and relation to the time the study population is visited the number of times at the interval. Longitudinal study design method باندې به انشاءالله مونږه further study کوو چې یاره longitudinal study design څه شی دی. Thank you so much دا لیکچر واچ کولو که ستاسو په کار وي انشاءالله دا به زه تاسو سره شیر هم کړم ډېره مهرباني تھینک یو